د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې د حیرتان بندر له لارې څه د پاسه 14,000 ټنه توکي هیواد ته وارد سول. د اوسپنې پټلۍ اداره ویلي چې د حیرتان مزار شریف اوسپنې پټلۍ له لارې پرون 233 واګونه سوداګریز توکي چې ټول وزن یې 14,382 ټنه کیږي او ډیره برخه خوراکي توکي د هیواد ته وارد او 22 واګونه الوګان او ټالک پوډر چې ټول وزن یې 1400 ټنه کیږي بهر ته صادر شوي دي. د ننګرهار ولایت پوهنې ریاست په هڅونه قومي مخورو د شیرزادو مرکزی لیسې 906 تنه زده کوونکو سره د 263,000 افغانیو په مالی لګښت د ښوونځي جامو مرسته وکړه. مسؤلین وایي دغه راز په ورته وخت کې د RPA او UMCA موسسې له لوري چپرهار ولسوالۍ کې د لومړی، دوهم او دریم ټولګیو 1,083 زده کوونکو سره د بکسو او قرطاسې مرسته وسوه. د سعودي عربستان او ایران لوړپوړو ډیپلوماټانو وروسته له 7 کلونو رسمي لیدنه وکړه. د رسنیو د راپورونو له مخې د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر شهزاده فیصل بن فرحان او د ایران د بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان د چین په پلازمینه پکن کې سره لیدلي. مالیې وزارت وایي چې د افغانستان لاس بې اسناده 1 کیلي موټرو د ثبت او محصول پروسه د روان کال تر پایه غځولې ده. مالیې وزارت وایي د ګمرکونو لوی ریاست په وړاندیز او د کابینې په تایید د افغانستان لاس د بې اسناده 1 کیلي موټرو د ثبت او محصول بهیر د شته کړنلارې له مخې د 1402 کال تر پایه تمدید سو. ټام ویس د ملګرو ملتونو په سازمان کې د اماراتو له سفیر سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. د ملګرو ملتونو په سازمان کې د متحده عربي اماراتو استازي پر خپل ټویټر باندې لیکلي چې په دې لیدنه کې د افغانستان پر وضعیت او په ځانګړې توګه د ملګرو ملتونو په دفترونو کې د افغان میرمنو د کار بندیز په اړه خبرې کړې دي.